بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن با فایلم نمبر 5 کو د فایلم د مولوسکا. مولوسکا دا لفظ ورته دی د ملسکس نه یا ملس نه. ملس یا مولسکس مونږ وایو سافت ته، نرم ته. زه لکه دې فایلم لا چې دا نوم یې ښودی دا ټول جاندار نرم، بالکل نرم وي. نو بیکاز آف سافټنس دې فایلم ته مونږ فایلم مولوسکا وایو. د دې فایلم مولوسکا موږ اوس په شریک جنرال کریکټریسټیک وایو. د ټولو جنرال کریکټریسټیک ورنۍ خبره د دې د هیبیټیټ ته. نو دې هیبیټیټ زموږ سره په دوه ځای کې کیدای شي، یا دا ایکویټیک کیدای شي اوبو کې، او یا مویسټ پلیسز په ځمکه باندې داسې ځای چې هلته کې نمي وي، هلته کې اوبه کم از کم موجود وي، لږ لوند غونډه کې وي، نو هلته کې دا موږ ته میلاویدای شي. د دې موږ خبره کوو د دې باډي، دا کوم جسم چې دی دی ټیک ده، د دې خبره کوم. د دې باډي دی سافټ، دا خدا دی کوم څه شکل چې جسم به سافټ وي and protected by a shell. بعضی ګوره دلته کې د شیل خبره کوو. شیل نو دې کې چې کوم جاندار دي نو په باز چا کې دا وي یس، مطلب دا شیل په چا کې ایکسټرنل وي، ایکسټرنل، او په چا کې دا شیل وي خو انټرنل وي، او په چا کې ابسنټ وي، په چا کې شیل نه. د شیل خبره هو شو. لکه پارس کو دلته وګورئ، دا پارس کې زموږ یو جاندار دی، ټیک ده. نو دلته کې د دې یو فرده ده چې هغه پر دې ته موږ وایو منټل، او هغه خبره به دلته کوو انشاءالله. دا منټل زموږ سره د سپیشل ټایپ اف سیل نه جوړلی، یو خصوصي خولي دی پکې. کلیر. د دې منټل دوه کارونه دي. یو د دې نه شیل جوړېږي، دا شیل یا ته بار ته جوړېږي، داسې بار ته، او یا ته دنده جوړېږي. نو مطلب چې د دې پردې نه شیل بار جوړ شو، دیس از ایکسټرنل شیل، او که دې پردې نه دنده جوړ شو، دیس از انټرنل شیل، او په بعضو کې دا سره نه وي. خو دا شیل جوړېږي چېرته نه، د دې منټل نه. د دې د باډي پارټس خبره کوم چې د دې د جسم وي. نو په دې کې هیډ وي، ټیک ټاک هیډ پکې، دا له دې فرض کړه دی دا هیډ دی. کلیر ده. او ډورسل ویسرل دا شاته راغله، دلته کې ته دیو سه انټرنل آرګن دی، ډورسل په دې شاته پیچه. نو ویسرل هغه څه ته هغه ته موږ چې کومه د انسان یا د ځناور په جسم کې کوم او خېټه کې چې کوم آرګن دی هغه ته موږ ویسرل آرګنز وایو. نو دلته په دې ځای کې د دیو سه مختلف څه آرګن موجود دي. ټیک ده. نیوي صحیح دا یو دا ډورسل ویسرل همپ، دا ډورسل ویسرل همپ. کلیر دا ده. اور دین علاوه بل پیټ دا مسکولر پیټ، دا ټول مسکولر پیټ کې راځي. دا علاقه مسکولر پیټ. درې علاقې شوي. دا شو هیډ، this is dorsal visceral hump، او this is muscular pit. طلب کی انزری کم نه مطلب muscular pit. هر دې جسم خو ډیفرنشیټډ، مطلب سر په کې مخکاری، خپې په کې مشته، او په شا باندې یو څه چې هغه ته مونږه dorsal visceral hump وایو. د دې نه بعد د منټل خبره کوو. هغه منټل خبره ما تاسو ته اوس مخکې وکړه چې په دې یو پردی، په دې جاندارو باندې دلته یو پردی یو کوري، هغه کورداري چې دې کور ته موږ څه وایو؟ منټل ته وایو. کلیر. بیا د دې جاندارو دا کومه پرده چې را فرض که زه تاسو دلته ولیکم دا، ټیک ده. نو د دې جاندار او د دې منټل دا کومه پرده چې ده، د دې په منځ کې دلته کې یو کیویټي غوندې کې راځي، کیویټي، ټیک ده. دا د دې کیویټي ته موږ وایو منټل کیویټي. دې منټل کیویټي کې د دې چې کومه ایکسکریټري آرګن یا کډنیز بوته وي هغه پکې موجود وي، او بل انس هم دلته موجود وي. په ظلم باندې دې منټل کیویټي په مدد سره باندې راوځي. منټل کې بیا د دې او دې په منځ کې چې کوم دا غار جوړېږي، دیس از کالډ منټل کیویټي. او په منټل کیویټي کې مطلب ایکسکریټري آرګن پکې شته موجود دی، او بل انس پکې هم موجود وي. د دې د ریسپایریشن خبره کوم. ریسپایریشن دې ته وایي چې دا جاندار ساه څنګه اخلي. نو ګورئ دیو ساه اخلي د ګیلز په ذریعه باندې. د څه شي په ذریعه باندې؟ ګیلز تاسو ته پته را مایان چې کله په اوبو کې اوسېږي نو هغه ریسپایریشن ساه اخلي که نه، اکسیجن دننه وړي CO2 بار ته وځي. نو هغو کې دلته یو خاص غوندې سټرکچر لګېدلی په دې مخ کې، هغې ته موږ ګیلز وایو. نو ګیلز یوازې په مایانو کې نه وي، بلکې په مولوسک کې زموږ سره هم ګیلز دي، او دغه ګیلز په مدد سره دیو ساه اخلي. هر دیو دلته کې یو بل ټکی دی، ریډولا ورته وایي. ریډولا ریسپینګ ټنګ، دا یو کلکه یو پیړه غوندې کې ژبه وي، او هغه ژبه دلته کې وي. دا ځای کې تاسو کلیر کوم دا ژبه په دې هیډ کې دلته وي. فرض کو دا زموږ سره د دې هغه ژبه شوه، دا دا زه بیا یې لږه برابر دا ژبه شو، دا ژبه اوس دلته بار جوړه کړم داسې ده. او دا ژبه څنګه دې باندې داسې کچي کچي شارغاښونه لګېدلي، دا دې ته موږ وایو ریډولا، د دې ژبې ته. نو دا ژبه چې کله په خوراک پسې رابار کړي نو دغه ټایم کې دې پورې چې کومه پاڼه یا د خوراک څه شی ونخوري هغه په دې غاښونو په ذریعه باندې راونیسي او ماته راماته کړي،
او بیا دلته کې بیا دلته کې دا خوله شوه دې خوله کې دا ژبه شوه په دې کې بیا شاته دلته کې دا سټامک دی سټامک دا ټیک ده دا سټامک یې داسې او دا بیا داسې ځي او دلته کې دلته پیپر راغلی دلته کې چې کوم ډایجېشن وشي هغه خوراک د جسم ته میلاو شي کوم چې غیر ضروري ویسټ راوړي هغه به د منټل کیویټي باندې بار ته راوځي نو دلته کې دا داسې تلی دی معده ده پکې ګوره خوله ده اسوفیګس معده بیا کولمې وړي ټیوب کولمې او په کوم ځای کې واپس کولېږي په دې منټل باندې منټل کیویټي باندې ډایجسټیو سیستم خبره هم دغه ده موږ چې کوم اوس وکړه دا خوله ده په دې خوله کې دا ژبه ده دې ژبې ته موږ ریډوله وایو ریډوله باندې غاښونه غوندې کې دي داسې غنهدار کانټېدار غوندې کې شی نه دي ټیک ده په هغه باندې د خپل کار څه شی رانیسي او وړوکې وړوکې کوي او بیا یې انګل کوي دنده کوي معدې ته راشي بیا معده کې هغه هضم شي بیا په دې کولمو کې مطلب هغه هضمېږي او جسم ته د خوراک راوړي پالتو مواد په دې منټل کیویټي مواد سره دلته انس نو هغه باندې بار ته وځي ښه دا خو د ډایجسټیو سیستم خو د دې د سرکولیټري سیستم خبره کوم نو دیو سرکولیټري سیستم د دې کلوز هم کېدای شي او اوپن هم کېدای شي اوپن کلیر دلته کې دی کې خو باقاعده یو داسې هارټ غوندې کې زه به چې دا دی هارټ غوندې دا هارټ دی ټیک دا زړه شو مثال نو دلته کې دی کې دوه قسمه سرکولیټري سیستم کېدای شي اوپن هم کېدای شي اوپن مقصد دا دی چې په دې رګونو کې دا وینه راخله دلته کلیر او دا اینه دلته په دې رګونو کې کتران او دلته کې وبایده دې ته مطلب بیا خولي دي او خولي ته وینه راړه بیا دا بل پیپ دی دا دینه بیا دې ته راوړي کلیر او چې دلته راوړي نو بیا دلته وبایي پوه شوي د دې نه بیا دلته راشي ودرېږي دیس از اوپن سرکولیټري سیستم په دې کې بعضې یو کلوز نه وي په کلوز مقصد دا دی لکه فرض کړو دا زموږ سره دا فرض کړو دا زړه دی ټیک ده دا زړه دی نو دې نه دا نلۍ وځي نلۍ او په دې نلو کې دا اینه بهیږي واپس چې کوم ځای کې د اینې ضرورت دی هغه ته ډیوس کېږي واپس دلته راشي لکه دا زموږ په شان ډول دغه دی دا سرکولیټري سیستم د دیو دا دی ها د دې چې کوم سرکولیټري سیستم کې څوک بهیږي څوک پکې دی کوم لیمپ دی یا هر څه شي د بلډ وغیره دی هغه بلډ به ود اوټ هیموګلوبین نو مطلب که ته دا زناور یا داسې بل زناور راولي او هغه کټ کړي د هغه نه چې کوم فلویډ وځي هغه به سور نه وي هغه کې به سور کلر نه وي بیکاز دیر از ابسنټ هیموګلوبین هلته کې هیموګلوبین نشته نو د دیو د وینې رنګ یا بلډ چې کوم د دیو په دې پیپونو کې بهیږي نو هغه کې رنګ نه کلر پکې نه هر دیو موږ اوس خبره کوو د نروس سیستم نو په دې کې درې جوړې دي د ګینګلیا اوس تاسو ته بار هم چې واټ از ګینګلیا زموږ سره د نیوران سیل باډیان چې ډېر شي راجم شي دې ته موږ ګینګلیا وایو اوس سیل باډي څه ته وایي سیل باډي ته وایي چې لکه فرض ته موږ یو نیوران دی دا سیل باډي ده کلیر ده دا سیل باډي ده دا اکزون دی دا بیا ډنډران دی نو دا ډېر شي سیل باډي دی دا یو راجم شو چې دا بل راجم شو دا بل نو دوی په شری کې دا څه شی جوړي دا جوړي ګینګلیا نو په دې کې درې جوړې دي ګینګلیا نو په دې کې یو جوړه موږ سره دلته په دې هډ کې دا یو دا ټیک دا یو جوړه ده بل جوړه په دې باډي کې او بل جوړه په دلته په دې کې دا ګینګلیان دا جوړې پرتی دي دا ګینګلیان دی یو بل سره انټر کنیکټډ یو بل سره ملاوي چې څه خبره عمره یا د ضرورت نه غواړي بل څه انټر کنیکټډ دي په دې کې درې جوړې دي د ګینګلیا کلیر هر دی اوس خبره کوم د سیکسز جنرالي عام طور باندې یا زیاتر په دې کې سیکس سیپریټي مطلب میل پکې ځان لري او فیمیل پکې ځان لري خو بعضې پکې داسې وي چې په هغو کې د یو جاندار کې میل ارګن پکې همي او فیمیل ارګن پکې دواړه موجود وي هیمافروډایټ هغې ته موږ وایو خو دا یاد ساتئ چې مطلب دي کې سیکسز دواړه قسم شته خو زیاتر پکې څوک دي سیکسز سیپریټډ دي سیپریټ مطلب دا یو ځناور دی فرض کړه میل نو په دې کې به صرف میل ارګن وي دا بل ځناور دی فیمیل په دې کې به صرف فیمیل ارګن وي دا خبره هم دی کلیر شوه د دې ته فرټیلایزیشن خبره کوو فرټیلایزیشن څه ته وایي مطلب دا یو ځناور دی دا بل ځناور دی سپرم جوړ کړو دی اګ جوړ کړو دا خپل سپرم بار ته راوباسي دا خپل انډه بار ته راوباسي او بار به فرټیلایزیشن وشي بار به انډه او سپرم ملاويږي نو دغه فرټیلایزیشن دی بار کیږي هر دې موږ اوس د دې فایلم مولوسکا د ځناورونو موږ تاسو ته اخلو یو ځناور موږ سره ګارډن سنیل دا مشهور شی دی هر څوک یې هر چا نه دی په دې ځمکه هم ګرځي یا مطلب په دې ونو په دې پاڼو ماڼو دا موجود وي ګارډن سنیل دی ته وایي بل پکې دی یو سلګ ټیک ده او یو دی اکټوپس یو دی اوسټیر بل مسلز ګوره یو دوه قسمه مسل دی یو مسل زموږ دا دی هغه دغه مسل سپیلنګ دا دی MUSCLE مسل کلیر نو اس یو دلته MUSSEL مسل نو دا مسل یو جاندار دی ګوره د مولوسک د فایلم یو ځناور دی په دې خبره
په دې خبره ځان پوهېږي مسلز. او بل دی کټل فش. دا کټل فش ګوره مایع نه دی بلکې د مایع په شان یو شی دی ځکه ورته کټل فش وایي بلکې اصل کې دا څوک دی دا مولوسک دی د دې سافټ باډي ده او د مولوسک چې خصوصیت یې ټول په دې کټل فش کې دي. نو دیس از ناټ ا فش دیس از ا مولوسک. خارجي پالم مولوسک موږ څه امپورټنس وایو اهمیت مطلب د دې د انسانانو باندې کې څه اهمیت دی. یو ornamental مقصد دا دی چې دوی چې کومه شیلز جوړې ما تاسو اوس مخکې د شیل خبره وکړه هغه شیل ډېر ښکلي ډېر مزیداره ډېر ښکلي ښکاري. نو هغه شیل په طور ډیکوریشن هم استعمالېږي کور کې خلک په کمرو کې یا په یو ځای کې بل ځای کې یا دکانونو کې ایز ا ښایست لګوي ایز ا ډیکوریشن لګوي. نو مطلب هغه کې هغه ښکلي شیلز جوړېږي. بل دغه کوم او بل کوم دغه شیلز دي دغه شیلز نه مختلف بټن هم جوړېږي بټنې کلیر بټنې دي جوړوي خلک. بل فارل چې کوم مسل دی دا مسل دا فارل په دې مسل کې جوړېږي. دغه ځاله قصه ده خو بهر فارل یو قیمتي ملغلره کاڼي چې ورته موږ وایو هغه په دې مسل نه جوړېږي کلیر. او بل د دې اهمیت دا دی چې دې نه موږ ته دوايي نه میلاوي ایز ا میډیسن دا یوز کولی شي. او بل فوډ په دنیا کې په بعضې ملکونو کې دا مولوسک ایز ا فوډ خلک استعمالوي کلیر. 12 ملکونو کې اکثر دا ایز ا فوډ خلک استعمالوي دا مولوسک. او د دې نقصانونه خو هم لږ ډېر شته دی. ګوره کوم چې واټر والا دي یا میرین چې کوم مولوسک دي هغه اکثر د لرګي دا کوم کښتۍ مشتۍ چې په دې سمندر کې ګرځي نو دغه لرګي دا کښتۍ دي خرابوي خوري ټیک ده دغه خرابوي. او په ځمکه چې کوم د ځمکې کوم مولوسک دي وچې نو هغه به زموږ سره دغه کوي دا بوټي د بوټي دا ځای له خرابوي ختموي نو دا بوټي ته ټول راپرېوځي خراب شي ختم شي. نو داسې نقصانونه هم کېدای شي. نو دا ټول خبرې شوې د مولوسک په باره کې. امید کوم تاسو به په دې پوه شوي. بیا به ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.